علیکم یارانو څنګه چل دی امید دی چې ټول بخیر یار راغلی مو بیټک ته راغلی وم غرمه باران هم وریدو ډېره کې ناست وم هلته مې لیپټاپ راوړی سکان مې کوو نه لیپټاپ به بند کړو لیپټاپ بندو موضوع بار ته لږ چکر مه کرو بیګا باران هم ډېر زیات شوی دی موسم ډېر زیات زبردست دی او هر طرف ته شینکي دی نو بار چکر ونځو سبا ویډیو کې صحیح یار منځ ته هم لږ ټایم پاتې دی ماښامې دی که نه ماښام ته لږ ټایم پاتې دی دلته را ماچ کم بوټي نر کړي وو هغه ته خیم بالکلي شین شوي دي شین ښکلي مزدار شین شوي دي ګلونه هم شوي دي اول ته را بوټي وګورئ بیا بار ته چې کله ګباره مې دوه بوټي دي او فصل چې کوم مونږ کړلی و بیا دغه دي دا اوږه موږه ده ساګ دي او دا پیاز دي نو هغه بر سره وګورئ اول زر سره دا بوټي ډېرې هغه وګورئ قدر دي ډېرې ونې بوټي دی که نه دلته ما نه کړی دا کوم چې الوچۍ ده لوچۍ ده او دغه نه دا دی ګلاب ته ډېر مزدار شوی دی دا بل هم امرود دی مزدار شوی دا هم امرود دی ښکلی شین شوی دی او دا نه دی دا د لاندې نه شین شوی دی وینو ته لاندې یخ نه شین شوی دی او د موبایل د رڼا چې کومه ده که نه تم تکه زیړه غونته کېده د موسم بدل دی دا نور سپینې دی موبایل د رڼا نن زیړه ده چې دا ولې او بل دا ګیټ دی دا ګیټ خو مونږ صحیح کړو د اختر په دویم باندې که نه او بیا مونږ په دې ګیټ باندې راتاوېدو په دې ګیټ باندې سره راتاوېدو دې دفتري سي اوس دا ډایرکټ په دې ګیټ باندې وځه کلای ښه ټیټې سموث کلای ښه صفا او دا هغه سپوت دی دونه سپیري بچي مچي راوړي دي او بار غر موسم ته ګورې دا موسم ډېر زیات زبردست دی وینو ته که نه دې تر بونده علاقو ته وینه تک سپین شنه ودي پراته اسمان تک ودي دی او وریځ دي پکې که نه او دې تک شین پروت دی ښکلی مزدار او ما خو رڼا لګېدل د سترګو ته خو سترګې راله خو کړې او دا دوه بوټي زموږ دا دي یاره خو دوه بوټي زموږ دا دي ولته کېږدو یو بوټی دا دی دا ما لوچۍ ده ښه دا هم ډېر زیات زبردست شنه شوې ده او دا دی امرود دی دا لږ صحیح نه راشي وچ شوی غوندې راته ښکاري خو کېدای شي وشي دونه خراب شوی نه دی او دا ده اوږه وایي نه که نه زیات د دې ته روزانه سره چې راځي وله او صفایي به کې کوي ډېر زیات زبردسته شوې ده او دا غنم هم شوي دي غنم منځ کې نه دی هغه دلته غنم دي هغه دي او دې خو موږ ځان سبزي مبزي کرو زمونږ تره دي اتره مې دا صفا کړي ټول د شور شمې دي باسري دي ساګ ماګې ټول ریبري دا زګونه ما مې شتر کړي او بل دا یو قسم ساګ دی یو قسم ساګ دقه دي او یو قسم ساګ هغه ذکري دقه دي او دا چې دي دا نه دي او دا چې اوس دي که نه دا دي راټول پیاز دي یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اترې که نهه پکۍ یو پکۍ دا راوړي دا بلې ځکه موږ دغه نه کړي دا پیاز دغه شان ښکلی موسم دی او دا شینکي دی هر طرف ته او بر هم ښه پټي دی هغې کې هم نور کې بره کم فوټو باندې چې دی که نه نو ټول دغه دي غنم دي نو ما موسم ډېر زیات زبردست دی او ښکلی ماحول هم دی نو ما د ما موسم د څه وښویم مې ټایم دی نو ما موسم د ته موسم را سره انجوی کوي او راځئ ډېرې بانګونه وایي لمونځ کوو دغه نه بس بیا میلاویږو او یا تاسو اوس وایئ که نه تاسو لکه مونږ ته شینکي ولخوره پټي ولخوره څه مطلب دا چې په کلي کې یو د ښکلی ماحول او د ښکلی موسم د دې صرف تاسو تاسو مسافر نه وکئ هغه مسافر نه کوم چې اوس نوي تللي دا خو د کلي نه تنګ اوس بس چې ولاړو پیسې مو ګټلې کوم چې لږ عمر پکې شوی ډېر عمر پکې هغوی ته بس کلی څنګه وي کلي خو خپله مزه خو بل لا خو به ژوند کې څه کول هم دي که نه یوازې خو کلی نه وي نور څه ژوند څه ارمانونه ژوند څه نور څه مقصد یې هغه هم کول غواړي نو ځکه مې دې وړوکې غوندې دا وښودو بل لا لمونځ کوو د هغې نه بس میلاویږو یارانو تاسو به اوس وایئ که نه چې ته به ډېره کې دا لیټ ونه لګوې لیټونه څه شومپړک ته دا نه وکړه لیټ خو لګوه که نه مسله دا ده که نه چې زه ډېرې ته راشم په کم ټایم کې چې زه راځم که نه په هغه ټایم کې دغه یي دا ماسپښین یي نو رڼا یي څه ضرورت نه وي که نه په کمره کې هم څه لیټ میټ ضرورت نه وي څه پکې خو ضرورت شته نه موسم یخ دی نو زه چې راشم دلته هر څه برابر وي ماښامنۍ ټایم ځم چې لیټ دلته ورغلم بریدم چې لیټ کې لمونځ وکړم یا جومات ته منزل لاړ شم که نه وخت چې بیا دلته لمونځ وکړم لیټ څه ضرورت نه یا د دې نه پس کښېنم نو موبایل هلته لګېدلی موبایل لیټ ولګوم بیا به یا ځم ایسته کور ته دا ټایم زما زه به ناست بیا ځم کور ته څه نه وي لیټ ضرورت نه راځي نو رالو سامان نه لو او زه کور ته د خپل سامان پروت دی دا به راولو او زه کور په طرف باندې تاسو به دره اختر روژه دی او شیطانان بیا راغله وختونه سره یو پاړ به شو دننه زه کېناستم ماسپښین منظر پس و نو خوب را راغلی ډېر زیات دوران هم دلته مې دا ګیټ بوډ کړو ما چې ګیټ بوډ کوم چې داسې اوږده شوی یم دا چې د لیپټاپ د موبایل رانچا وړي او ایسته تښتېدلي دوران هم ګیټ مې بوډ کړو
نو بیا چې څنګه لاړم بیا راله خوب نه راتلی یاره داسې ناست وم دا شیطانتوب پکې پروت و دا شیطانتوب راسره پکې لا بېله وشو په دې ټایم کې زه وده شوم بیا څوک راغلی ګیټ یې ډبو نو بیا به چک کړو بیا به ځانه راپاڅېدم او ګیټ به ماته کولی و نو ګیټ بنده وځو کور ته دا موږ چې دلته ناسته وو ښه دا نو که زما څه تېره کړي زه زما نه پاتې شوی و بار په هغه ټایم کې نه وکړم زه راتلم دا دلته بار ناست و ډېرې مخته نو یار نور ستا خوشتنه د نوي ولاګ د دې ځای پورو که خوښ شوی مې ویډیو لایک کړئ اکاؤنٹ فالو کړئ لایک په ولې ولاګ کړئ د ځان خیال ساتئ او تب تک کے لیے اللہ حافظ